بسم الله الرحمن الرحیم راځون به په اپیرنس ان پرسنلایزیشن باندې کار کوو. دې کې چې کوم مهمه موضوع دی هغه د موږ سره د فایل ایکسپلورر آپشنز دا نو ټاسک بار نیویګیشن دا تاسو ویلې دی خبرونه څنګه دی. په دې کې چې کوم لومړنی آپشن دی موږ سره ټاسک بار نیویګیشن دا موږ مخکې ویلی دی دا هماغه ټاسک بار سیټینګز ته موږ راوړي پرسنلایزیشن کې چې په دې باندې موږ کار کړی. او سیکنډ ایز اف اکسس سنټر موږ سره یو هغه دی موضوع دی چې دا هم دومره یوزفل نه دی. دلته تاسو کولی شئ یو څیز په اسانۍ سره استعمال کوئ د خبرو په واسطه، خو دا دومره مهمه موضوع نه دی چې په دې کې دومره کار وکړل شي ځکه د دې چې کوم سیستم دی دا دومره ایډوانس نه دی. که چیرې موږ پام وکړو د نورو ته لکه د سیري په نوم چې کوم د سیري په نوم چې کوم اپل کې یو سیستم دی د سیري په نوم دا چې دی بیا ډېر ایډوانس دی. اکثره اپل لپټاپونو کې چې دی بیا دا کار کوي چې څه هدایت ته ورته کوي هماغسې کار ترسره کوي دا. خو چې کچېرې موږ بیا د دې وینډوز میګنیفایر نه یا ایز اف اکسس سنټر کې دننه له کمانډونو څخه استفاده کوو دا نور هم زموږ کار سستوي، یعنې په هغومره ایډوانس برخه کې دا کار نشي کولی. خو چې کوم بیا سیري په نوم دی هغه اپل لپټاپونو کې یا اپل موبایلونو کې دغه یو لوګوی وي. که چېرې اوس زه خپل موبایل کې یو غږ ورته کوم یو څه ورته یم چې ما ته خلاص که نو سمپلی تاسو ورته ویلی شئ هی سیري نو سیري په نوم چې کوم اپ دی دا به تاسو سره خلاص شي. چې اوس ورته ووایئ اوپن فیسبوک نو دا به لږ لوډینګ کول نه وروسته فیسبوک ما ته خلاص کړي. خو په لیپټاپ کې چې کوم سیستم دی دی دا موږ سره دومره ایډوانس نه دی، یعنې داسې زموږ وخت ضایع کوي. دې کې مهمه موضوع موږ سره دی د فایل ایکسپلورر آپشنز. لومړنی آپشن دی دې کې موږ سره اوپن فایل ایکسپلورر 2. ګورئ کله چې هم موږ د کیبورډ څخه وینډوز بټنه کلک نیسو او ای بټنه ورسره پریس کوو نو موږ سره اوس وګورئ د سپیسي هغه خلاصېږي. خو که چیرې موږ دې ځینه ورته وایو چې د دې په ځای د موږ سره دې ځای کې فایل ایکسپلورر د خلاص شي نو دې ځینه کولی شئ تاسو ورته کویک اکسس مینیو د خلاص شي نو دې ځینه کولی شئ ورته کویک اکسس مینیو انتخاب کړئ اپلای باندې کلیک واخلئ اوس وینډوز ای ووهه نو تاسو به کویک اکسس مینیو خلاصېږي. او که چیرې ستاسو خوښه وي چې د سپیسي د خلاص شي دغه ځای نه د سپیسي ورته انتخاب کړئ اپلای اوکې. اوس چې کله هم وینډوز او ای بټن په یو ځای پریس کوئ نو د سپیسي به تاسو سره خلاصېږي. سیکنډ آپشن دلته دی موږ سره اوپن ایچ فولډر ان د سیم وینډو. اوس ګورئ چې څومره هم فولډر موږ دلته خلاصو د دې خپل کمپیوټر کې دننه لکه دا فولډر شو دې کې دننه دغه فولډر دې فولډر چې څومره هم فولډر ته موږ ننوځو دا ټول به په یوه وینډو کې موږ سره خلاصېږي. ګورئ همدغه یوه وینډو دی. خو که چیرې موږ دې ځای نه راشو دغه سیکنډ ون آپشن چې کوم دی اوپن ایچ فولډر ان اټس اون وینډو انتخاب کوو اپلای اوکې. اوس چې کله هم زه یو فایل خلاصوم فرض مثال زه راغلم FMK ټیک په نوم چې کوم ډرایو دی په دې باندې ډبل کلیک اخلم دا خلاصوم په دې کې دننه دا بل FMK ټیک انګلیش بیا ویډیوز بیا دې کې دننه دا فولډر خلاصوم نو دا هر یو وګورئ جدا جدا وینډو کې موږ سره خلاص شو ټول هر یو بیل کې خلاص شو. خو دا کې یو مسله دا دی که چیرې ستاسو کمپیوټر ریم کم وي او تاسو دغه چک آن کړئ نو ستاسو کمپیوټر به همیشه ډېر سلو کار کوي ځکه په یو وخت کې دومره صفحې چې خلاصې وي ستاسو په ریم باندې بوج راځي. نو کوشش همیشه هم دا کوئ چې دغه اوپن ایچ فولډر ان د سیم وینډو آپشن ورته انتخاب کړئ اپلای اوکې. اوس به هر فولډر هماغه یو وینډو کې خلاصېږي نه به ستا په ریم باندې بوج راځي او نه به تا ته ډېرې وینډوګانې بې ځایه خلاصېږي. اوس ګورئ چې کلیک اخلو هماغه یوه وینډو کې ټول خلاص شول. دې نه وروسته بل آپشن دی موږ سره سنګل کلیک ټو اوپن ان آیټم پوینټ ټو سلیکټ.
ګورئ اوس که چیرې زه غواړم یو فایل خلاص کړم، فرض مثال دغه یو کامن انګلیش ایډیمز په نوم چې کوم فایل دی ما سره، یا دغه یو فولډر دی د احمد خان په نوم، که چیرې زه غواړم دا خلاص کړم یا دا بل خلاص کړم، په دې باندې زه مجبور یم چې ډبل کلیک وکړم، 2 ځلې کلیک پرې واخلم، نو دا به موږ سره خلاصېږي. خو که چیرې زه دې ځای نه راشم دا چک ورته آن کړو، سنګل کلیک ټو اوپن ان آیټم پوینټ ټو سلیکټ، اپلای باندې کلیک واخلو، اوکې باندې کلیک واخلو. اوس چې کوم فایل تاسو خلاصول غواړئ صرف په یو کلیک سره خلاص کړئ، یو کلیک واخله خلاص تاسو سره یو کلیک. یا دغه فایلونه چې کوم دي که چیرې کوم یو خلاصول غواړئ صرف یو کلیک پرې واخله خلاصېږي تاسو سره. دلته یو بل آپشن هم موږ سره لاندې چې underline icons titles constant with my browser. دینه مطلب دا دی ګورئ اوس آیکن او هر څیز خپله چې کوم دی انډرلاین شوي دا لاندې کرښه ترې نه کس شوی. خو که چیرې ته راشې دې ځای کې دا چک ورته دا لاندې دی دویم انتخاب کې، نو اوس چې ته کله هاور وکړې دا آیکن به تا سره بیا هغه کېږي. اوس وګورئ دلته لاندې دا آیکن اوس انډرلاین شوی نه دی، خو که چیرې زه پې هاور کوم کرزر وړم نو اوس به انډرلاین شي، لاندې ترې نه کرښه کش کېږي. خو که چیرې تاسو دلته دغه یو چک ورته آن وساتئ دا لومړنی چې کوم انډرلاین آیکنز کانسټنټ وذ مای براوزر اوکې باندې کلیک واخلئ، اوس به خپله انډرلاین شوی اوسي. اوس چې ته هاور کوئ یا نه کوئ اوس خپله به انډرلاین شوی اوسي. بل ډبل کلیک ټو اوپن ان آیټم نو مطلب دا دی چې کله هم زه ډبل کلیک کوم په یو آیټم باندې هغه دی باید موږ سره اوپن شي. اوس اوکې باندې کلیک واخلئ تر څو چې ډبل کلیک ونه کوئ فایل تاسو سره نه خلاصېږي. سنګل کلیک باندې صرف سلیکټ کېږي موږ سره. دینه وروسته آپشنز دي موږ سره د پرایوسي مربوطه شو ریسنټلی یوزډ فایلز ان کویک اکسس او شو فریکوینټلی یوزډ فولډرز ان کویک اکسس. ګورئ که چیرې زه راشم دې ځای نه دا هغه ورته کویک اکسس انتخاب کوم، اوکې باندې کلیک واخلم. اوس که چیرې زه کویک اکسس مینیو خلاصوم دلته ما سره هیڅ څه هم نشته، صرف یو دغه فایلونه دي چې موږ ډېر استعمالو، نور د دې نه بغیر هیڅ هم نشته. خو که چیرې موږ دلته راشو دغه یو چک ورته آن کړو چې شو ریسنټلی یوزډ فایلز ان کویک اکسس او اپلای اوکې باندې کلیک واخلو، نو دې نه مطلب دا دی اوس چې کوم ریسنټ فایلونه زه استعمالوم هغه ټول به دلته موږ سره راځي په یو هغه کې. خو د دې کار لپاره تاسو سره دلته په پرسنلایزیشن کې یو بل آپشن و، هغه به هم تاسو باید آن وساتئ. که چیرې تاسو غواړئ چې دلته د کوم ریسنټ فایلونه چې تاسو استعمال کړي دلته دې وښودل شي، نو تاسو به دې لپاره لومړی راځئ دلته په سټارټ کې یو آپشن دی د show recently opened items in start jump list، دغه چک به هم ورته آن ساتئ. کله چې مو دا آن که او هغې ځینه مو هغه بل آپشن هم آن کړی، اوس ګورئ ریسنټ فایل تاسو سره ښیي. اوس که چیرې زه راسم دلته یو څه فایلونه خلاصوم، فرض مثال دغه یو ویډیو دغه یو فایل به خلاص کړو، یو څو فایلونه موږ دلته خلاص کړل. لږ باید داسې وګورو چې هلته موږ سره ریسنټ کې سیف شي. دا یو دغه شو، یو بل ویډیو به هم اوس پلی شي، یا یو ایکسل فایل. وعلیکم السلام راځئ. نو اوس که چیرې زه هغه ته راځم کویک اکسس مینیو ته، ګورئ دلته ریسنټ فایلونه چې کوم موږ خلاص کړي ټول موږ سره دلته ښیي. خو که چیرې موږ دې ځای نه ورته دغه چک آف کړی و، دې ځای کې ورته ویلی و چې ریسنټ فایلونه موږ سره مه ښایه، دغه چک آف کړئ، اپلای باندې کلیک واخلئ، اوکې باندې کلیک واخلئ، اوس به تاسو سره بیخي ریسنټ فایلونه نه ښیي دلته. او بل چې کوم سیکنډ آپشن و دلته شو فریکوینټلی یوزډ فولډرز ان کویک اکسس، دې نه مطلب دا دی ګورئ فریکوینټلی یوزډ فولډرز هغه فولډرونو ته وایي کوم چې موږ په دوامداره ډول یا اکثرتاً استعمالوو، نو هغه فولډر به دغلته موږ سره ځای په ځای کېږي. فرض مثال زما کمپیوټر کې چې کوم دی د FMK ټیک په نوم چې کوم فولډر دی، دې کې دننه دغه فولډر زه همیشه استعمالوم، FMK ټیک انګلیش. نو دا به څه کوي، دا فولډر به موږ سره هلته کویک اکسس کې دغلته دې ساحې کې موږ سره راوړي که چیرې موږ دا فولډر چک آن وساتو. خو دا په یو بار نه کېږي، که چیرې تاسو یو فایل یا یو فولډر بار بار استعمالوئ، یو 10-20 ځلې تاسو استعمال که هغه بیا فریکوینټلی هغه کې راځي. اوس شاید را هم نشي تر څو چې تاسو یو 15-16 ځلې د هغه دلته خلاصه کوئ، نو بیا به دلته دا تاسو سره ښکاري. او که چیرې تاسو غواړئ چې بیخي چې کوم ریسنټ فایلونه ما کتلي وي ښکاره دې نه شي، دغه دواړه چکونه ورته آف کړه، اپلای باندې کلیک واخله، اوکې. اوس به بیخي تاسو سره ریسنټ فایلونه نه ښیي چې یو کس راشي ستا وګوري چې دې ریسنټلی کمپیوټر کې څه شی لیدلي، نو هغه به بیا دلته ورته نه ښیي.
دلته یو بل آپشن هم موږ سره و چې کلیر. ګورئ که چېرې زه راسم دلته دا دوه چیکونه آن ساتم او یو څو فایل نه زه اوپن کړم، فرض مثال دغه یو ویډیو یا یو بل فایل هم اوپن کړم، دغه یو څو فایل نه ما اوپن کړه. اوس که چېرې کویک اکسس کې راسم ګورئ دا فایلونه موږ سره دلته راغلي دي، خو زه داسې وایم چې دا فایلونه چې کوم دلته راغلي دا د پاک شي دي نه. نو تاسو کولی شئ کلیر باندې کلیک واخلئ، څومره هسټري چې ستاسو سیف شوی وي چې دومره فایلونه دې کتلي ټول به دې ځای کې پاک شي. د دې دوه چیکونو معنا خو داسې دی چې بیخي دې نه وروسته دې څه شی رانه شي، او که چېرې کلیر کوئ دې نه مطلب دا چې اوس یې پاک که، دې نه وروسته چې څه کېږي هغه موږ ته ذخیره کوه، خو صرف چې اوس پکې څه دي دا ټول پاک که. کلیر باندې کلیک واخله، ټول فایلونه به څه شي کلیر شي، خو دې نه وروسته به نوي چې کوم هغه کېږي دا به سیف کېږي. او بل یو آپشن دی دلته موږ سره ریسټور ډیفالټس. دې نه مطلب دا دی چې زموږ چې څه سیټینګز موږ دلته چینج کړی اوسي ټول به خپل ډیفالټ سیسټم ته ځي، یعنې د مایکروسافټ لخوا چې څه رقم راغلی هماغسې به کېږي. ریسټور ډیفالټس باندې کلیک واخلئ، ګورئ مایکروسافټ لخوا دغسې راځي. که چېرې زه څه چینجز دلته راوړم دې په ځای د سپیسي انتخابوم، دا چیکونه هم آف کوم او زه ریسټور ډیفالټ باندې کلیک کوم، نو څه رقم چې مایکروسافټ لخوا راغلی هماغه سیسټم کې به دلته هم موږ سره بیرته راځي. او که چېرې بیرته خپلې خوښې مطابق جوړوئ دغلته چیکونه آف کړئ او آن کړئ، اپلای اوکې، مطلب باندې ورسېدلی دی. ښه، دې نه وروسته یو څه نور آپشنز هم په دې کې دننه دي موږ سره د ویو کې دننه. لومړنی دی موږ سره always show icons never thumbnails off. ګورئ که چېرې زه راسم دلته یو ویډیو به زه تاسو ته وښیم، د څنګ کې ګورئ هر یو سره چې ښه لومړنی آپشن دی د باندې طرف ته تاسو ګورئ هر ویډیو چې تاسو سره ښکاري د دې باندې تاسو سره یو تمنیل غوندې ښکاري، یو عکس غوندې چې دې ویډیو کې دننه موږ سره څه شی موجود دي. یا هم که چېرې تاسو یو عکس وګورئ دې ځینه لکه دغه یو څو عکسونه ما سره دلته شته دي، باندې نه موږ ته ښایي چې په دې عکس کې دننه دغه څیز دی. خو که چېرې تاسو غواړئ چې دا د ښکاره نه شي، یو صرف هغه د ښکاره شي، آیکن یې د ښکاره شي، نو دغه چیک آن وساتئ، اپلای باندې کلیک واخلئ، اوکې باندې کلیک واخلئ، نو ګورئ اوس به صرف د دې آیکن یې ښودل کېږي، تمنیل به څه شي ورک به شي بیخي. یا هم که چېرې دلته راشئ ګورئ ویډیو کې چې څه دننه دي د دې تمنیل موږ ته نه ښایي، صرف هغه ښایي. او که چېرې غواړئ چې ټول هغه دې وښودل شي دغلته راشئ ویو کې ورته ووایئ چې always show icons never thumbnails، اپلای اوکې باندې کلیک واخلئ. چې څومره هم موږ سره ویډیوګانې دي د دې به هغه ښودل کېږي، تمنیل به موږ سره ښودل کېږي. سیکنډ ون موږ سره دلته دی always show menus off. ښه، دې نه مطلب دا دی ګورئ که چېرې زه دلته راځم په کنټرول پانل کې دغه ساحه کې موږ سره اکثره وخت مخکینی کنټرول پانلز کې به تاسو کتلی وي یو منیو وي تاسو سره د فایل او دا موضوعات. که چېرې تاسو غواړئ چې همیشه د هغه دلته وښودل شي نو دغه چیک آن کې always show menus on، اپلای باندې کلیک واخله، اوکې باندې کلیک واخله، ګورئ دا به موږ سره دلته کنټرول پانل کې راځي. او که چېرې ستاسو ضرورت نه وي ورته دلته راشئ فایل ایکسپلورر آپشنز کې ویو کې چیک ورته آف کړئ، اپلای باندې کلیک واخلئ، اوس به بیرته ورک شي. بل دلته یو مهم آپشن دی موږ سره ډیکریز سپیس بټوین آیټمز. ډیکریز دې نه مطلب دا دی ګورئ دغه آیټمز تاسو ته ښکاري که نه دې اړخ کې د دې ترمنځ ګورئ فاصله څومره زیاته دی موږ سره. خو که چېرې موږ غواړو دا فاصله کمه کړو تاسو کولی شئ دغلته دا چیک آن وساتئ، ورته ډیکریز سپیس بټوین آیټمز دا چیک آن کړئ، اپلای اوکې باندې کلیک واخلئ، نو اوس وګورئ سپیس به دوی ترمنځ ډېر کم شوی وي. او که چېرې تاسو غواړئ چې سپیس دې پکې راشي واضح دې ټول ښکاره شي ویو کې دا چیک ورته آن وساتئ، آف کړئ، اپلای باندې کلیک واخلئ، اوکې بیرته به سپیس چې کم دی دې ساحه کې زیات شي، آیکن یې به تاسو سره ډېر غټ موډ کې ښایي. ښه، دې نه وروسته یو بل آپشن دی دلته موږ سره چې ډسپلی فایل آیکن آن thumbnails on. او د دې آپشن مطلب دا دی ګورئ د اړخ کې تاسو سره د هر فایل چې کوم دی دغسې تمنیل ښودل آیکن ښودل کېږي. ګورئ اوس دا ویډیوګانې چې دي د ویلسي میډیا پلیر مربوطه دي، آیکن ګورئ دې اړخ کې ورسره ښیي چې دا ویډیوګانې د ویلسي هغه دی ویډیوګانې دي. خو که چېرې تاسو غواړئ چې دا تمنیل دې ونه ښودل شي دغلته دا چیک چې کوم دی آف کړئ، ورته آف کول نه وروسته اپلای
اپلای کول نه وروسته اوس ګورئ هغه ایکنې به دې ځای نه ختم شي او که چیرې غواړئ را دې شي دا چیک آن کړئ ورته اپلای باندې کلیک واخلئ دا به راشي دا اکثره دومره مهم موضوعات هم نه دي خو که چیرې تاسو زده کول غواړئ دا ټول به زه تاسو تشریح کړم دې نه وروسته بل ډسپلی فایل سایز انفارمیشن ان فولډر ټپس آن ښه دې نه مطلب دا دی ګورئ اوس که چیرې زه دغه چیک چې کوم دی آف کړم او اپلای باندې کلیک اخلم اوکې باندې کلیک اخلم اوس که چیرې زه په یو فولډر باندې هاور کوم نو د دې چې کوم سایز مربوطه معلومات دی هغه ماته نه راکړي صرف یې ماته لیکلي چې ډیټ کریټډ دا فولډر په دغه ډیټ په دغه تاریخ باندې جوړ شوی دی خو که چیرې زه غواړم د دې د سایز په اړه د هم ماته معلومات راکړي نو دلته دا چیک چې کوم دی ورته آن کړئ ډسپلی د فایل سایز انفارمیشن اینڈ فولډر ټپس اپلای اوکې باندې کلیک واخلئ اوس که چیرې هاور کوئ ګورئ سایز هم تاسو سره ښیي چې دغومره سایز دی په دې فولډر کې دننه کم کم فایلونه 01 02 03 په نوم فایلونه دی دې کې دننه سایز یې څومره دی 400 MB دی صحیح ده یا دغه باندې که چیرې هاور کوم 145 MB د دې سایز هم موږ سره ښیي 109 MB خو که چیرې ستاسو داسې خوښوي چې په فولډر ټپس کې د موږ سره سایز ونه ښیي نو دغلته دا چیک ورته آف کړئ اپلای اوکې باندې کلیک واخلئ اوس به تاسو سره فولډر ټپس کې چې کوم دی صرف ډیټ کریټډ چې په دغه تاریخ باندې دا فولډر جوړ شوی خلاص ښه دې نه وروسته بل دی موږ سره ډسپلی د فل پات ان د ټایټل بار ښه ګورې دې نه مطلب دا دی که چیرې زه فرض مثال دغه یو فولډر ته راغلی یم زه به دا چیک لومړی آف کړم دې ځای نه اوکې باندې کلیک اخلم اوس زه چې کله یو فایل خلاصوم فرض مثال زه د پی سي کې ډي ډرایو ته راغلم ډي ډرایو نه وروسته په FMK ټیک انګلیش دلته دې کې دننه دې فولډر کې دننه دې فولډر کې دننه نو اوس ګورئ دغلته پورته ساحه کې موږ سره صرف د همدغه فولډر کې چې کوم ولاړې موږ سره د دې نوم ښیي 01 انټروډکشن ټو HTML فولډر کې ته ولاړې خو که چیرې موږ غواړو چې دې فل پات د موږ ته وښودل شي چې ته په د پی سي کې دننه په ډي ډرایو کې دننه په FMK ټیک انګلیش فولډر کې ویډیوز فولډر کې دننه HTML فولډر کې دننه بیا انټروډکشن ټو HTML فولډر کې دننه ته ولاړې دغه فل پات دغلته موږ ته وښودل شي نو دې کار سره کول لپاره به تاسو راځئ فایل ایکسپلورر آپشنز کې ویو کې دا چیک به ورته آن کړئ اپلای اوکې باندې کلیک واخلئ اوس وګورئ ډي ډرایو کې ولاړې FMK ټیک فولډر FMK ټیک انګلیش فولډر کې دننه ویډیوز په نوم او بل HTML5 په نوم فولډر دی بیا 01 انټروډکشن ټو HTML فولډر کې ولاړې او که چیرې تاسو غواړئ چې دا فل پات دلته ونه ښودل شي پوره د دې معلومات دغه چیک ورته آن کړئ اپلای باندې کلیک واخلئ اوکې نو دلته به دا موږ سره بیا دې نه وروسته نه راځي همدغه آپشن زده کړئ نن لپاره بس صحیح ده آپشن لږ زیاتې دي ټولې ذهن کې ځان سره وساتئ صحیح ده